سلامونه نو اخلی ملګرو پسواد کې اوداسي واقعي شوه د چي اوسړي 15 قتلونه کړې دي 15 کسان وشت دي خو بیا ولهم پولیس څخه کم دي شاباسي ور کړې دي ډي پي او ول شاباسي ور کړې وزن ته راجو کړې دي دین علاوه عوام هم د کس نه خوشال چې تا د 15 قتلونه وکړ خو یقینا واقعي شي کومه ده افسوسناکه واقعي ده چې تاسو ور یو درد بری واقعي ده مکمل در سره شریکو منو ویډیو خپل هم وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ جی پسواد کې داسې چل شوی چې رافي پټان یو لکو دغه خزه بیمار و پرگننٹ و جی سٹیم پاگے بانے دا شپیر درد را غلے دے نو سٹیم چی دا ہاسپیٹل لبوتلا پلا را بانے دا زان سر تقریباً سا 1,40,000 روپے رشتی دوے کا دا پریشن ضرورت شو ہر قسم سہولت مطلب ہر قسم ضرورت مالا پا ہاسپیٹل کے رات لے شی نو 1,40,000 روپے زان سر رشتی لی دی گاڑی کے خزر آکے نو لے دا اور آروان شوے دے دا شپی ہاسپیٹل لتلو چی پلا را بی پینزک کسان روتی دی او تماشے پی کے خلی دا چی مولا ٹولی پی سیم راکا دا والا دیر ریکویسٹی کولی چی بس دمانا دا 40,000 روپے والا دا 1,00,000 روپے مال زکا پرے دے چشال را سر گاڑی کی خزا ناست دا اور بیمار دا درد دے پی او پرے میرے چزرے ہسپیٹل تورا سوما دا معشوم کیس تے خوئی ندی مندلی پنزو او لاکوانو چ کم دے ایثار کرے دے پزور زبردستی بان رتے گا ٹول پی سی اشتلی دی دا گاڑی تلاشی کرے دا خزا غریب ول ہم تلاش کرے دا چ ٹائم ډیر زیات ویسٹ شوی دے پدغا تلاشی بان دے پ خبرو اترو بان دے س ٹائم چ بیا دنے ٹول پی سی اشتلی دی دا گاڑی روان کرے دے ہسپیٹل درسے دل دے پل خز کلا دا نرسو په حواله کړی دا نو لکسات پس دا غا اپریشن ته تړنا نرس روته جیو دلې وچ آی ایم سوري خزه دی هم وفات شوې دا اور ورسره ماشوم دی پیدا شو خو هغه هم وفات شوې زکه تل لیټ شوې تا دا خزه چې کم دا ډیر لیټ را رسول تعالی په کارو چې دا تام له وخت را رسول و نو دا غا ټایم د لوریا شو چې پلار خو مونږ سره دغه رنگ کیسو شو خزه او ماشوم چې کم دی دا غی لاشه په هاسپټل کې پرې غره او اوته دی روان شوې د کور لترې تماچې راشتل دا په کم روډ چې دنه دغه ډاکوانو پیسې اشتل وی اغه روډ لزان رسول دی اغه روډ لچ کله تل دی الته خدا کسان نه دی گیر کړي خو چې لګ مزل کړي دنو دا 15 کسان وی دلی چې خو خوشاله خګا په لګول یو سایل لناستو او یو بل سره خدا خوشالي خبرې کړي د پیغه ټایم فار کړي دوی خو پکې اغه ټایم وشتي دی جی پنځو ډاکوانو کې دوه ډاکوانو ما غا ټایم وشتلې دي هغه نه پس بیا تل درې د تختې دلی دي هغه درې پیچای کړي دا هغه درې هم وشتلې پنځه واره وشتلې دي هغه نه پس بیا هاسپټل ته تل دي د خپل خزي او د ماشوم بچی لا شرو جت کړي دي چې سبا شوه د جنازه منازه شوه د سره ټینشنو چې اوس په خامه خاله د وازه کې ناس توس په پولیس راځي او ما به گرفتاری بیګام 15 کسان وجلې دي دا غا ټایم د پس د پولیس کال راځي او پولیس ولوي چې ته تاڼې تراشه پولیس ورپس د وازل نه دی ورغلي حجرې نه دی ورغلي د دوه وازل او لیول چې ته تاړې لا خپل لاشه چې دې تاړې لا ورغلې د نول ته ډي پی او هم ناستو ډي پی او د لشاباسه ور کړې او ځان ته راغړې باسلې د ور لیول دي چې زخه کولو مټګر زده 15 کتنه چې بیګا شوی دي دا تا نه بلکې دا پولیس مقابله کې دا ډاکوان چې کم دي پولیس مقابله کې مړ شوی دي دا تا نه دکړې دا پولیس مقابله کې شوی دي او زاد زاد جون ته راوځي اصل کې دغه 15 ډاکوان چې کوم دا پولیس لا الریډي وانټډ پولیس لا الریډي مطلوب او دې غریب چې کم دي د سره خوري غټ زیاته او شګوره خزه غریب هم وفات شو چې دا غي ماشوم کې دوه غي درد دونه په لار باندې دومره برداشت کړل چې د دې ډاکوانو په وجه باندې هغه هسپتال ته لیډو رسیدو جی نو یو ډیر افسوسناکه واقعیا وه خو بل طرف له دغه سړی نه عوام هم خوشحال پولیس ته هم خوشحال دی حواله ساته او سره لری کمنټ کرا سره ضرور شریک کړئ د ویډیو کتلو زیاته مرنه جی وسلام.